چې کم څوک د قربانی اراده لري چې زه به قربانی کوم نو دا قربانی د الله د رضا د پاره ده په اخلاص باندې او د اخلاص سره سره د قربانی تلاش چې کله کوي نو دا په تکلیف باندې مه کوئ په ځان باندې داسې تنګي راغلې ده او داسې خفه غونې دی پیسې به لګي دا ډېر په خوشحالۍ باندې وکوئ دا یادګار د څه دی دا د حضرت ابراهیم علیه السلام یادګار دی کوم چې د خپل زوی قربانۍ ته تیار شوی و کوم چې چاړه راغستې وه د خپل زوی په مرۍ باندې راښکولی وه حضرت اسماعیل علیه السلام او الله تبارک وتعالی د هغې په بدل کې د هغې په عوض کې ګډ د جنت نه راولېږه او د هغه فدیه ورکړه نو تاسو چې یاد بناوهئ نو سم یاد بناوکئ قربانی وکئ ښایسته قربانی وکئ ښه څاروی وګورئ او د قربانی حکم دا ده چې د چا وس کیږي نو په هغه باندې قربانی لازمه ده هغه دې قربانی وکړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا هم فرمایي د چا چې وس کیږي چې قربانی وکړی شي او قربانی ونه کړه نو چې زمونږ عیدګاه ته رانږدې نه شي بیا دې عیدګاه ته نه راځي په دې ورځ باندې ټولو نه اهم ترین کار هغه قربانی کول دي یوم النهر ورته ځکه ویلی شوی د ورځې نوم یوم النهر دی د قربانۍ ورځ لا اله الا الله لا اله الا الله